السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. هیله لرم چې ټول به خاص د روغ جوړ صحت به ولرئ. زه منیر فاروقي په یو بل ویډیو کې راغلی یم. په دغه ویډیو کې به زه تاسو ته وښیم چې څنګه کولی شئ تاسو د خپل فیسبوک پروفایل لاک کړئ. یعنې معنا تاسو خپل فیسبوک لاک کړئ. که چېرته ستاسو فیسبوک پروفایل ته څوک راځي نو نشي به کولی چې ستاسو پوسټونه وګوري، ستاسو ویډیوګانې وګوري، ستاسو فرینډ وګوري، ستاسو پرسنل معلومات وګوري. نو هیله کوم زما ویډیو تر پایه وګورئ، له ما سره پاتې شئ. راځئ ویډیو سټارټ کوم. په دغه ویډیو کې به زه تاسو ته وښایم چې څنګه کولی شئ تاسو د فیسبوک پروفایل لاک کړئ. ډېره اسانه طریقه ده. سمپل راځئ دلته په فیسبوک اپلیکیشن باندې به کلیک وکړئ، بیا به دلته راشئ، په خپل پروفایل ته به راشئ. کله چې خپل پروفایل ته راغللی بعد د هغې نه چې دی بعد د هغې نه به دلته راشئ، په دغه 3 ډاټس ګورئ، دغه 3 ډاټس باندې به کلیک وکړئ. کله چې په 3 ډاټس باندې کلیک وکړل بعد د هغې نه چې دلته لیکلي دی درېیم آپشن څلورم آپشن دی لاک پروفایل په نامه دی. کله چې په لاک پروفایل باندې کلیک وکړل دغلته اخره کې لاندې لیکلي لاک یور پروفایل. بس سمپل په دغه لاک یور پروفایل باندې کلیک وکړئ. کله مو چې کلیک وکړل نو ستاسو پروفایل چې دی په ډېر یو اسانه طریقه سره لاک شوله. ګورئ ما ته یې ولیکل میسج یې هم راکړه، وایي پروفایل یور لاک. ګورئ زما پروفایل چې دی لاک شو، یعنې زما پروفایل لاک شو. اوس هېڅوک هم نشي کولی چې زما پروفایل وګوري. هر څوک راځي نو زما پروفایل چې ګوري نو هغه به نشي کولی چې زما پوسټونه وګوري. یعنې معنا فرض مثال دا زما کوم تصویران مې چې ورکړي دي زما به دا پروفایل به نشي کولی چې پروفایل مې وګوري، کور فوټو مې نشي کتلی، همدارنګه زما کوم معلومات چې دي هغه نشي کولی چې وګوري. دغه یو اسانه او ایزي طریقه چې څنګه کولی شو خپل پروفایل لاک کړئ.